اوس برا شو د اخلاقو اصطلاحي تعریف او د هغې پېژندنې ته. د اخلاقو په اړه علماو مختلف تعریفونه کړي، خو موږ یې مشهور تعریف د دکتور عبدالکریم زیدان رحمه الله راخلو چې هغه یې داسې تعریفوي. د اخلاق چې دي وایي: انها مجموعة من المعاني والصفات المستقرة في النفس في ضوئها وميزانها يحسن الفعل في نظر الإنسان أو يقبح في نظر الإنسان ومن ثم يقدم عليه أو يحجمه. إمام عبد الكريم زيدان رحمه الله ويش أخلاق بنفس كي زي بزيشي آغا معاني ويا صفات تبلكيجي چه داغي پراناكي إنسان دخ أو بد أخلاق تميسكي. كلا چه خ أو بد أخلاق وبي جني نو بيا بعض صورت كي خ أخلاق سر ترسي أو لبادو سكي زان مني كي. مثلا اول رازو دیتا چې مثلا ښه اخلاق پیژنو، دا د انسان په نفس کې یو قوه ده چې په هغې باندې دی ښه اخلاق پیژندلی شي. کله چې ښه اخلاق وپیژني بیا د هغې نه وروسته راځي دی اما ښه اخلاق کوي، همدارنګه بد اخلاق پیژني د هغې نه ځان ساتي او دا پوهیږي چې دا بد اخلاق. نو دا هغه قوه شوله چې انسان ته الله ورکړې فطرت دی یا بصیرت دی چې د هغې په صورت کې انسان کولی شي چې ښه او بد اخلاق جلا کړي او په ښو باندې عمل وکړي او له بدو کړنو نه ځان وژغوري، همدې ته اخلاق وایي. همدارنګه مختلف تعریفونه نور هم کړي دي. همدارنګه رسول سلام ته یو څوک راغی وایي اخلاق څه ته وایي، هغه ورته وویل چې غوسه مه کوه. یعنی لنډ جامع تعریف یې ورته دا وکړ چې غوسه مه کوه، لا تغضب غوسه کېږه مه. همدارنګه بل تعریف یې دا هم دی چې رسول سلام فرمایي ښه اخلاق دې ته وایي چې درې صفتونه انسان کې راشي: خپلولي، پیوسته کول د هغه چا سره چې هغه قطع کړي، سلما قطع، هغه چا ته بخښنه کول چې تا سره ظلم کړی، واحسن من اسایرک، هغه چا سره نیکي کول چې تا سره یې بد کړي. دا د اخلاقو اصطلاحي تعریف او پېژندنه ده. نو راځو د دې تعریف نتیجې ته. د دې تعریف نه موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې اخلاق داسې یو ژور فکر او غور او پوهه ته وایي چې د انسان په دماغو کې ځای نیولی، او کله چې د انسان په دماغو کې وي نو د هغې فکر او تدبیر په اساس باندې انسان عملونه صادرېږي. که چېرته د انسان په بدن کې ښه اخلاقو ځای نیولی نو انسان نه به ښه اخلاق صادرېږي، او موږ ته به د انسان هغه باطني شکل معلومیږي چې دا انسان سره کم اخلاق لري. لکه څنګه چې موږ او تاسو د یو څه شي تخم یا د نباتاتو تخم کرو نو څه شی هم چې کرلی هماغه به راځي. نو هر کله چې ښه عملونه په زړه کې موجود وه نو ښه اخلاق به راځي، او که بد عملونه هم په زړه کې موجود شول نو بد اخلاق به صادرېږي.